پلاټه باندې راوړی نو د کښیو لکه چې اگر روزګار د لاټه کاو د لاټه دې کتونه به رسول ګړ کبي به ګوډا چا ته به دا ټي وي د لروبا سم چا ته به موټر سایکل بدل لروبا سم چا ته به وی سایکل بدل لروبا سم نو د لاټه جوړا جاتو اسماعیل سلام نیکلو کړه چې دوه کاله به نه ازمي ما دوه کاله به نه ازمي نو بیا تاسو ولیدل چې دا خپل هغه سره په اسټام پیپر باندې لیکل کړي دي منافق دا غي نه وتښتېدو بل سره چې کوم دینو بغلا باندې راوستو هغه شامل کړو نو په لاټره باندې ناظم شو نو هغه وی وی عثمان خان یې نه کار نه کړی یې لکه سترګې لګي کولاو کا لاہور تحصیل زمونگا شارک تے لاہور تحصیل سرا زمونگا رزق دا زمانے قدیم نے دا پلارانو نے جکم نے راروانا خبر دا کشیران دی سکھ نازمو من گیس را اس دن دل دلی زلی دا من شروع دا لاہور نہ کڑی وار من گی افتتا کرنے دا لاہور نہ کڑی وار زمونگا میندو خیندو گیس پڑا اور کی چکم دے تو شرام پر نظامت کی چکم دے